خاون نه په تور جړی باندې مړ دی او مونږه خاوري ری جون تیر و غین روستو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم کتون کو د بغړې کلی د شازرین خان مرحوم د کورنا ستاسو سید خان خون سرا د خپل کیمرامن مرید خان بونیری او سرا د خپل خوږ درون ملګری فضل حق بونیری تاسو ته مخاطب یم سلامونه درته کوم یو درد در سره وړاندې کوم فیصله په تاسو دا ماشومان په دې کور کې ژوند تېری احساس سره نشته اس یوه د دې نه لویه ماشومه چې کومه ده نو دلته پته نشته دا کور چې د چا دی دا مور داسې وایي چې دا کور د چا دی دا غی کرو په مزدوره کار کوي کوزی دا غی دا کور را ودم نا غی راتو چې دې کور نه کډه و بس نو وی مال سو کوروم نه راک نو ری خبره با دا مور خپل باندې وکي مور سچ در باندې تیریږي دې کتون کو ته وایا زخو نن ډیر زیات به اوسلې شوم خو خپل کیسه دې ملګرو ته خپل باندې وکم زما دا خبره ده چې زما لور ته د دې ماشومانو له لږه لویه ده هغه کارونه کوي کته خانانو له مزدوري کوي چې هغه یو ورځ لاړه نه شي یا بیماره یا نه ځي نو هغه راته وایي راغلي ولاړې وایي دا کډه دې لرې که دې کور نه ځان له کوره ګوره ورشه وګرځه او خلک راوله چې کور دله کډه دله اوسي څوک رشته دی ده که ته نه شې دغه کولی چې زه خلکو ته ووایم تا له کډه لرې د دې کور نه دسې راته وایي دا ویناګانې راته کوي او خاورې ری عمر مې تیریږي ماشومانانو سره ناسته یمه په دې کور کې خپل کور مې نشته وکړېدو واړه مې وکړېدو ولرزېدو او زما دا خبرې دي زه دا غواړم چې زموږ کور خپل شي چې زما واړه مې کړېږي نو که نور عمر زما خیر دی که خرچې د غاړې خرابې نو هغې به صبر وکړو خو دا خو ډېره ګرانه ده چې زما په دې وړو کارونه کوي سبق ته یې نه پرېږدي او سکول ته نه ولیدلې خبره دوی څه خبرې زموږ د عمر نه زوی مې څه خبر دی ماشوم دی ته پوهېږي په هېڅ کښې نه دی خاوند مې په تور زړي باندې مړ دی او مونږ خاورې ری ژوند تېر و هغې نه وروستو کډې ته ګرځولو مې هم څوک دېشته یو بل ته سوال کوم وایم خدای د پاره زما کډه اوچته کوي اوسې دا راله دغه کور څو خلک ښیي زما کډه اوچته کړي چې څوک چې ښه نه وي نو هغه ځان ځان نه ګاره کړي ځان نه ځي خپل کار له ملګرو خبرو کولو نه ما خو
بچه ستا آغا چمپلی سشوی پا دی چمپلو که دا بچی جون تیره او دا دا دی ما شمانو گزران ده منن او سلا زکا بیلیلی دا چه ما پا جون که دا سی پیزار دا چانو لیدلی زنن زکا پا جلاشوی ما زنن زکا دا دی کور تختی دلی ما چه ما دلتا او سلا آقی اوخ کتا نشوٹنگا ولی بلگرو نور دا خبرو کولو تو ان نلرم دا اللہ دا رضا دا پارا کدا وسم سکی گی زما د سعودي عرب عجب خان سیب تجبرین سیب شریف زاده بای د عمان نمائندگان د دوبای ملگری د قطر ملگری او د دې ملک صاحب حیثیت خلق د دې مور د پارا چلګه دا غواړم که د وسم سکیږي Just one of them.